دویم یو خبره بلم ښکاره کړه مفتی صاحب دامن برکات مو عالیه وفرمایل ویل امام بخاري رحمه الله دلته په بعضې حنابلو باندې رد کوي امام بخاري دا هم واضحه کړله چې که غلطه عقیده بیانونکی پردی دی بې پټه رد ضروري دی که غلطه عقیده دی قوم ته ورکوونکی خپل له بې رد ضروري دی مونږ ته بعضې خلک ووایي که نه وایي خیر دی خپل دی ګزاره به دې کړې وی زه اکثر ملګرو ته وایم ورته وایم دا خو د یهودو هغه پیمانه ده چې پردي به معمولي لږ خپل غلطه کېښودله کفر ته به وررسوو خپل چې به هغه هر څه کول هغې لپاره به تعبیرونه کول مونږ دغه سبق نه دی زده کړی مونږ که سبق زده کړی دی پردی غلطه کوي بیا به د دلیل په بنیاد رد کوي انشاءالله خپل غلطه خبره کوي غلطه عقیده او اعمال هغه خلکو ته بیانوي انشاءالله بیا به رد کوو او الحمدلله د امام بخاري په دغه نحو زمونږ اسلاف تللي زمونږ اکابر علمای دیوبند تللي او انشاءالله نن په دې کې موږ هم دا عزم کوو چې د بخاري کتاب هم ووایو د امام بخاري کتاب هم ووایو امام بخاري رحمه الله طریقه کار مې زده کړو د هغه منهج هم وکړو انشاءالله موږ هم د امام بخاري په نقش قدم باندې ځو څوک چې په دې معاشره کې غلط عقاید خوري غلط اعمال خوري چاهې خپل یې رد به کوو چاهې پردی یې رد به کوو انشاءالله العزیز په زور انشاءالله او دریم نمبر یو بله خبره زه تاسو ته در وښیم امام بخاري رحمه الله په خپله مقلد دی مجتهد دی هغه ځان نه بحث دی لیکن دا عمره درته وایم امام بخاري رحمه الله په دور کې چې کومې فتنې وي امام بخاري نومونه واخیستل رد یې وکړو لیکن امام بخاري په دور کې تاسو یوې خبرې ته سوچ وکړئ څلور مذاهب هم وو د حضرت امام اعظم ابو حنیفه مذهب د حضرت امام مالک مذهب د حضرت امام شافعي مذهب د حضرت امام احمد بن حنبل رحمهم الله د دې مذاهب هم موجود وو په دغه وخت کې امام بخاري رحمه الله بخاري اول تا اخر چرته به یو مذهب رد نه دی کړی کتاب الرد علی الحنفیه نشته دی کتاب الرد علی المقلدین نشته دی زموږ خالفینو ته ویل څوک چې شپه ورځ بخاري کوي بیا به مقلدینو باندې د شرک فتوې لګوي بخاري دواړه جلدونه اوچت کړه اول تا اخر چرته په حنفیه رد وښایه چرته په شوافیه رد وښایه چرته په مقلدینو رد وښایه امام بخاري ما او تا ته ښکاره کړله چې دغه څلور مذاهبو باندې چې د امت اجماع ده عمله تر اوسه پورې را روانه ده امام بخاري اقرار کوي چې یقینا دغه صحیح